بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمن لیدونکو او اوریدونکو ګرانو هیوادوالو، سلامونه او احترامات مې ومنئ. نن 8 د سپتامبر کال 2015 چې د دوشنبې ورځ سره سمون خوري، ستاسې په خدمت کې حاضر یم. نن زما برنامه دوه حصې لري. یو د یو پاکستاني ډیپلوماټ چې د افغانستان په حق لري چټیات ویلي دي، غلطي خبرې کړي، په هغې باندې یو تبصره ده او دوستانو رانه غوښتي دي چې باید په دې حق یو ځواب ورکړل شي. او دویم بیا ستاسو دوستانو پوښتنې دي چې هغې ته ځواب ورکوم. نن جهادي راپور د خیبر پښتونخوا بلوچستان او نړیوال مسایل نه راخلم. په همدغه پوښتنو کې کېدای شي نړیوال مسایل هم راشي، په دې باندې به تبصره وکړو. مخکې له دې نه چې زه خپل برنامه ده کوم او په دې ډیپلوماټ باندې خبرې وکړم، د دې ډیپلوماټ خبرې به تاسو ته واوروم، دا وګورئ، بیا پس له هغې نه به زه خپل تبصره پرې وکړم. د دې خبرې ډېرې اوږدې دي، ټولې نه اورو، صرف تاسو یې د رنګ او چهره وګورئ، خبرې وګورئ، بیا نور بیا تبصره به پرې موږ وکړو. مطلب د پاکستان د غوښتنې افغان طالبان نه مني، نو مطلب پاکستان لپاره اول سټپ بدوي چې د دې حکومت به ختميږي، د طالبانو حکومت به ختميږي، چې په هغه کې ورسره امریکا هم ولاړه ده، یورپ هم ورسره ولاړ دی، ټوله دنیا به بیا پاکستان سره ودرېږي چې کله پاکستان دا فیصله وکړي چې موږ د طالبانو حکومت کوو. په دې چې د طالبانو حکومت یو ملک سره هم ښېګړه نه ده کړې، هر ځای کې چرته خپل ټیرریسټ بوتل استولې دي، چرته لکه د اوس چې کوم د ایران او د اسرائیل جنګ په دې کې ډېر بشمیره افغانان چې کوم دی هغه به د اسرائیل د پاره موساد د پاره هغه به جاسوسي کوله. ټیک دی ستان د پاره دا هیڅ مشکل هم نه دی چې د تاسو د سړي خبرې واورېدلې، ډېر زیات چټیات نور هم ویلي دي، که افغانانو ته د نمک حرام خطاب هم کړی دی، د اسرائیلو ته د جاسوسۍ تهمت هم وهلی دی. په دې ټولو مسایلو باندې به زه بحث کوم، خو اوله کې باید دا تاسو ته معرفي کوم چې دی څوک. د مکمل نوم دی عمر خان علي شیرزی، څوک ورته عمر علي خان شیرزی وی او څوک ورته عمر خان علي شیرزی وی. دا په کال 1948 کې په کورم ایجنسی کې، یعنی همدغه وزیرستان کې پیدا شوی دی. اسلامیه کالج نه خپل بی ای کړی ده، په 1950 کې سی اس اس کړی دی، په 1960 کې په ایس د دریم سیکرټر یا تھرد سیکرټري دا دوبۍ کې مقرر شوی دی. بیا په 1993 د 1993 تر 1996 پورې دا په مزار شریف کې د پاکستان قونسل جنرالو. بیا د 1996 تر 1999 پورې د په قطر کې د پاکستان ډیپلوماټو، او بیا په 1996 تر 1998 بیا 1999 پورې دی. په 1996 کې د معاون د سفیر په عربستان سعودي کې شو، او 1998 کې د قونسل جنرال د پاکستان په جده کې شو، او د په 1999 کې د بیا قندهار ته راغی، په قندهار کې د پاکستان قونسل جنرال شو چې په هغه وخت کې ملا عمر سره ډېر نږدې اړیکې درلودلې، او د قونسل جنرالي چې و د ملا عمر د کور ته مخامخ و، نو ډېر په اسانه به دوی سره هلته مراوده درلودله. بیا د 2009 نه را په دې خوا دا د پاکستان سفیرو په عربستان سعودي کې تر هغه وخته پورې چې دی ریټایر شو یا متقاعد شو او د کار نه وویستل شو. دا وایي د لنډه پیژندګل وایي، د عمر اوس څه کم 80 کاله دی. د تاسو کتله د ګیرم لري، خو خیر کوم وخت کې چې ما د سره لیدلی و، په خپله ما د سره یو 2-3 ملاقاته په سعودي کې شوي دي. د هغه وخت کې ګیره نه درلودله او د مخې صاف او د دغه د افغانانو ته نمک حرامو کلمه استعماله کړې. د نمک حرامۍ په هکله به یې زه دا وایم چې دا په خپله دومره لوی نمک حرامه دی چې د سره زه نږدې نه چې ناست یم، عربان به چې د اطاق ته راننوتل چې د قونسل جنرالو په جده کې، نو د به عربانو سره ښه رویه نه کوله. نو موږ ترېنه پوښتنه وکړه چې دا دوی سره خو دې ملک کې دا ستا دغه دي، یو ډیپلوماټ به دغه ملک خلکو سره روش ډېر ښیي،
یو خدا دی چې بالکل خیر رویه به ورسره نه کوله، خبرې به یې لنډې کولې، د اتاق نه به یې زر ایستل، د ناستې به یې ورته نه ویلې چې راشئ کښېنئ یا خبرو کې. نو پوښتنه پیدا شوله، یو ورځ مې ترې پوښتنه وکړه چې دا دوی سره ولې داسې رویه کوي. نو دوی ویل چې دا ډېر احمق خلک دي، دوی دا په سر باندې چې لګېدلی دا د حماقت چلتار دی او دا غلامان دي. د غلام سره د غلامۍ رویه به کوي، دی به هېڅکله په چوکۍ کې نه کښېنه، که دی چوکۍ کې کښېنو بیا دی په سر باندې لاره کوي. دا غلامان دي، دوی سره به هماغه رویه کوي چې ورسره امریکایان یې کوي. نو دی په خپله هلته اوسېده، هلته ډیپلومات و، هغه د دې کوربه و، د هلته ډوډۍ خوړله، د نمکرامي کوله. نو دی درجک نمکرامه دا دی. بل دا دی چې دی داسې نمکرامه دی چې دی په مزار کې چې دی قونسل جنرال و، بیا دی په قندهار کې قونسل جنرال و، د افغانستان و د طالبانو سره قونسل جنرال، خو د سر و کارو د دوستم سره، د دوستم اړیکې د آیسای سره، د دوستم وړل راوړل اسلام آباد ته. حتی په داسې هم شوي دي چې په 3 بجو د شپو کې هلیکوپټر د اسلام آباد نه راغلی دی، دوستم یې اوچت کړی دی، وړی دی، بېنظیر بوټو سره یې ملاقات کړی دی، سهار بېرته په مزار کې دوی دا کوز کړی دی. دا د ده دومره دغه و چې دی د افغانستان، ځکه تاسو معلومه ده چې په یو زمان کې ته دوو سره نه کوي، که ته دی وایي چې طالب به یا موږ سره وي یا به د ترهګر سره وي. تاسو ولې دا لوبه کوله چې هم د طالب سره په رسمیت پېژندلی او هلته قونسلګري هم درلودل، هلته تاسو دوستم تقویه کوه او د دوستم سره همکاري کوله. اسلام آباد کې ورته لوکس کور ورکړی چې په دغې بیان مصاحبه کې خپل هم قصه کوي چې اسلام آباد کې ورته بنګله ورکړل او کور هم ورکړه، موټر واسي استازي ورته ورکړه. نمکرامه تاسې هستئ که موږ یو. بل دی د ده بل نمک حرامتوب، زه تاسو دا ووایم چې دی درجه اول رشوت خور دی. دا رشوت حرام، د جهاد د نوم نه د غلطه استفاده کړې ده. او هغه دا دی چې دی په د څو دورو کې دی په دوبۍ کې و، په قطر کې و، بیا په عربستان سعودي کې 2-3 دورې دی و، یعنی د سفیر هم پاتې شوی دی، معاون د سفیر هم پاتې شوی، قونسل جنرال هم په جده کې پاتې شوی دی. په دغه دوران کې چې عربان به راتلل، د عربانو نه به پیسې اخیستلې، دغه عربان به افغانستان ته دوی چینلایز کول او افغانستان ته به یې رالیږل، په ده کې د ده لاس و. نو څنګه نن هماغه عربان چې دوی په خپله رالیږلي دي، نن ورته دوی ترهګر وایي او وایي چې دا په افغانستان کې وو، دوی ترهګر، دا خو تا راوستي وو. زه په خپله د یو مجلس شاهد یم چې د سره په جده کې زمونږ ناسته وه په 1998 کې، او څه عربانو چې راتلل افغانستان ته، نو هغه عربان دوی ته دغه شو لیسې چې دی دا خبره وکړله چې زه د عربانو ته ویزه په هغه شرط ورکوم چې یو خو دا دی چې دوی ما ته خپل ډله ییز لیستونه راکړي، یعنې 300 400 500. بل دا دی چې د هر ویزې په سر باندې $2000 که څومره دا دغه و. نو هلته ورته وویل شو چې ورور دا خو داسې خلک دي چې مجاهد خلک دي وبخئ، دی خو څه عاید نه لري. دا کوي دا ټول چې دي دا عربان دي، دا احمق خلک دي، او د دې پیسې چې دی CIA ورکوي، د پیسې چې دی همدغه شیخان یې ورکوي، دوی سره پیسه ډېره ده، د دې باندې زړه مه دغه کوئ. صرف ورته ووایي چې دومره به که راکوې ویزه به کېږي، که دونه نه راکوې ویزه به نه کېږي. ځکه دې کې ټول هغه عربانو چې د الجزایر نه، د موراکو نه، د مصر نه، د سوریې نه، د عراق نه، دا راتلل به عربستان سعودي ته د عمرې په ویزه به راتلل. بیا به هماغه کعبې شریفه کې به تر هغه وخته پورې وو چې ویزه به هم که ختمه شو هملته به وو، تر څو د پاکستان ویزه به دوی ته ولګېده، بیا به دوی د جدې نه پرواز وکړ، را بغلل پاکستان ته، بیا د پاکستان نه به دوی چینلایز شول افغانستان ته. زما په مخ کې د هر عرب په سر د ویزو $2000 د غوښتلي دي، د هر نفر نه. نو تاسو فکر وکړئ چې که 400 تنه 500 تنو لیست یې عرضه لکو، نو نمک حرامه دی که نمک حرامه افغانان دي. دا لوبه دوی کړې ده، دا لوبه د دوی وه، او نن دی راغلی دی دا خبره کوي چې که طالبان زموږ خبره ونه مني نظام به موږ بدلوو. تاسو دا لوبې ډېرې په افغانستان کې کړي دي. ته خپله د نمک حرامي دې دا ده چې ته د کرم ایجنسي یې، ته د کرم ایجنسۍ کې د وزیرستان شمالي او په جنوبي کې په میرانشاه کې ستا خویندې ورونه آیسای وژني، ته د آیسای ګوډاګی یې. ستا آیسای ستا 1,10,000 ځوانان یې درته پښتانه ووژل، 14 لکه تر 2 میلیونه کسان یې د خلکو د هغې ځینه
اواره کړل د بیزه کړل کورونه ورته چپه کړل او د په معدنو ذخایرو د پاکستان ناز دی او ته اوس وایې چې پاکستان چې دی دا نمک حلاله دی او ته دی او افغانستان نمک حرامه دی. نمک حرامه خو ته چې خپل په خویندو ورونو باندې ته هم نه ودرېږي او ته چې دا فکر کوې چې افغانستان به نظام به بدلیږي او هند اروپا او امریکا او ټول موږ سره ولاړ دي امدا او امریکا امدا اروپا امدا چې ته وې چې افغانانو یهودو ته کار کو یهودو ته استاغر رئیس د آیسای کار کوي چې دغه د ایران د جنگ په وخت کې لاړه د اسرائیل سره وکتل دغه د ټرمپ سره چې په جون کې وکتل په جون کې دغه د آیسای د سیاي د موساد په ذریعہ باندې دا ملاقات دغه سره ورته برابر شو. امدا اوس په پنجګور دی په بلوچستان کې اډه ورکړې ده تاسو یهودانو ته او الته ورته یو دغه د رنوی ورکړې ده سټریپ هم ورکړې چې د اسرائیلو تیاری اوچت چې په مقابل د ایران کې اوس ته ماته وایي چې نمک حرامه او ارامیان تاسې هستئ که افغانان دي دا به ته خوب کې د ارمان ویسې چې ته د افغانستان نظام بدل کې په ده چې دغه اسرائیل چې نن تا ورته په بلوچستان کې اډه ورکړې ده په مقابل د ایران کې دا به ستا نظام درته وهي دا به ستا اتم درته وهي او په هغه ورځ به ته ژاړې. دا زما یاد لره نه افغانان نمک حرام دي نه چا احسان فراموشي او بله خبر دا ده چې موږ په پیښور او بلوچستان کې کوڅې دا زموږ خپله خاوره ده زموږ ځمکه ده دا زموږ خویندې ورونه دي دا زموږ حصه ده موږ څه پردي خاوره باندې خو نه اوسېدلي دا خو پنجاب راغلی چې دی اشغال کړي او تا غوندې ایجنټان او غلامان د هغې غلامي کوي. نو په دې اساس باندې ستا دا خبره چې ده دا کاملا رد ده او ته په خپله ایجنټ او ته هېڅ هم انشاءالله نشي کولی دا خوبونه به ارمان به ګورته ویسي نمک حرامه رشوتخور ګیره د شیطانت او د اسلام د نامه نه د پیسو دپاره تاسو دین ایمان د کعبې شریفې په موجودیت کې په مکه مکرمه کې ته په جده کې ته حرام خورې ته څه رقم مسلمانې ته ځان ته مسلمان وی زه تا په اصلا مسلمان نه ګڼم چې ته افغان ته په سپکه خپل قوم په ته سپکه ګورې او پنجاب ته په لوړه ته اصلا مسلمان نه ته افغان نه. راځم د خپل برنامې دویمې برخې ته ستاسو پوښتنې ته. وحید خان ورور پوښتنه کړې چې د پاکستان صدراعظم او لوی درستیز ټرمپ سره ملاقات همدارنګه په ورجینیا ایالت کې په روانې هفتې کې د پوځي غونډې په ټول امریکایي نظامی مشرانو د استخباراتو په ګډون او د بګرام په هکله څه فیصله به ونیول شي او استخباراتي پلانونه په هکله هم لږ څه ووایي. وروره د پاکستان صدراعظم او لوی درستیز د ټرمپ سره چې لیدل کړي و همدای ورته ویلي دي چې که ته افغانستان باندې حمله کوې موږ تا سره بالکل حاضر یو مرسته کوو. دا خبره ورته کړې ده او هغه یې غولولی دی خو د امریکا دغه چې دی اسټابلیشمنټ هغه په دې خبرو نه دي د هغې پلان ځان ته دی. همدارنګې په ورجینیا ایالت کې چې کومه ناسته کېږي دا نظامي ناسته ده دا د عمومي دی تنه د افغانستان موضوع نه دی د یوکراین موضوع هم څېړي دی د ونزویلا موضوع هم څېړي دی د ایران موضوع هم څېړي دی د تایوان هم څېړي دی ټول د خپل او بل دا دی په اتیا ممالکو خپل قوا لري 250 ځکه پیګاګانې لري دغه ټول دی څېړي خپل پروګرام او اجنډا جوړوي. افغانستان ممکن پکې بحث وشي خو هغه ډېر جزئي به 1% 2% هم نه 98% دی نور مسایل دي په هغې باندې دوی بحث کوي او خپل تصامیم نیسي. دا خاص دی تنه دغه سیمې لپاره نه دی بلکې دا عمومي د ټول نړۍ په متعلق د دې هغه نظامي خپل مصارف سنجوي خپل کارونه کوي. دا یو لویه ناسته ده او نظامي ناسته ده په دې باندې دا کوي. په استخباراتي پلانونو کې د امریکا دا دي چې کله هغه دې سیمې ته راشي نو د چین د ایران د روسیې او حتی د پاکستان په خلاف به د دې سیمې نه دا ګټه اخلي. د هغې د هدف دا دی چې یو پایګاه یو ځای ولري چې وشي کولی د سیمې لوبې خپل په کنټرول کې راولي او استخبارات پې دغه ولري. بکتي ورور دغه کړی د مالیزیا نه درته سلامونه استوم. وعلیکم السلام. دا چې پښتانه احتجاج کوي او وایي جو دهشتګردي ہے اس کی پیچھے وردی ہے دا څه معنا لري دا څه قصه ده. تاسو معلومه ده چې په نامه د تروریزم پنجاب د پښتنو په خلاف ډیر زیات کار کړی دی. ډیر پښتانه یې وژلي 110,000 پښتانه ځوانان یې وژلي دي او د پښتانه هغې بې ځایه کړي دي چې د مخکې خبرو کې مې ذکر کړ. نو په دې اساس باندې دغه یو شعار په هغه وخت کې جوړ شو چې که ترهګري چې دی د ترهګرۍ په بانه باندې راځي او پښتانه وژني. نو هغې ویل چې اصل ترهګري خو دا ده چې ډلې په خپله جوړی داعش ته جوړی
ټي ټي پی تا جوړه کړله، بله ټي ټي پی تا جوړه کړله، جیش محمد تا جوړ کړ، لشکر طیبه تا جوړ کړه، انصار الاسلام تا جوړ کړ، هند ته دې ولېږل، ایران خلاف ته د جیش العدل جوړ کړ، افغانستان ته د ټي ټي پی جوړه کړله، او بیا ته وایې چې دا دهشتګردي چې دا په دې کې ده. نو د دې لپاره دا شعار ورته جوړ شو، یہ جو دہشت گردی ہے اس کی پیچھے وردی ہے، یعنی پاکستان فوج دی اصل دہشت گرد په سیمه کې او د ملکونو په خلاف دهشت گردي کوي. عاصم افغان ورور پښتنه کوي ټرامپ چې حماس لري کوي او عربان ورسره راضي دي، هغه خو غلامان دي، حماس فکر نه کوم چې راضي شي. ورور دا د حماس راضي کېدلو خبره نه ده. حماس یو ډله ده چې د په حساب کې ګاونډي ملکونه اخو غلامان دي، ځکه خو خبره د امریکا سره مني او هغه سره منلې ده چې حماس د منځه وړي له منځه ویسه. کله چې ګاونډي ممالک او امریکا تصمیم ونیسي چې حماس دی نه، بیا خو حماس نه پاتې کیږي، ځکه خو هغه د اسرائیل لګیا دی حماس مکمل وهي او هیڅوک ورته څه نه وي او مخ یې ورته نه نیسي. نو په دې اساس د حماس وهل دوی ته کومه ګرانه مسله نه ده، وهي او له منځه وړي، ځکه هغه یو ډله دی، یو ګروپ دی او د هغې نه غټه ډله حزب الله ده، د هغه ته ملا تړلې ده، هغه هم له منځه وړي. سامي خان ورور وایي چې ولې د افغانستان د لوړو زده کړو سویه ټیټه ده او څه باید وشي. حیران یو چې خپل هیواد کې درس ووایو او که بل هیواد ته لاړ شو. وروره د افغانستان تعلیم خپل په وخت و زمان کې ډېر یو ښه تعلیم یې درلوده. د افغانستان ډیګري په نړیواله سطحه باندې په اروپا او امریکا کې قبوله وه. کله چې اووم د ثور راغی د افغانستان حالات بدل شول، نو د افغانستان تعلیم ځکه چې خلک بېسوادان قدرت ته ورسېدل، بېسوادانو نظام لاس کې ونیوه. د پوهنتون درجه چې د داود خان او د ظاهر خان په وخت کې 80% به چې تا نمره وانخیستله ته به نه کامیابېدلې، هغه یې راوستله 40% ته، یعنې دونه یې ټیټه کړله چې دوی چې کوم یو، ځکه دوی په پوهو خلکو د نظام د کمونستانو مخکې نه شو وړی، نو نادانه ولوېدلي خلک چې هغه پوهو به دغه یې نه درلودله، هغه یې رامخکې کړل، د جاهلو خلکو نه یې کار واخیسته. په دې رقم سره د افغانستان هغه ډیګري چې په نړۍ کې منل کېدله خود به خود خپل ارزش د لاسه ورکړ او دا تعلیم د منځه لاړه. بیا ورپسې کورني جنګونه افغانستان ته راغلل، پوهنتون بند و، پوهنتون به مخکې نه تله. بیا ورپسې طالبان چې راغلل، طالبانو هغه د مدرسو کار شروع کړ، توجه پوهنتون ته نه لري، غټ استادان پوه استادان چې راځي هغه نه نیسي. د دې خپل ډېر داسې خلک دي چې هغه حتی سویه د استادۍ نه لري. همدا اوس په کابل پوهنتون کې دوی استادان کړي دي چې په ډېرې زه په خپله نږدې نه پېژنم. ډېر د افسوس ځای دی. نو د دې لپاره د افغانستان سویه کوزه شوې ده او ټیټه ده، او د دې لپاره که بهر ملک ته تاسو تللی شئ د تعلیم لپاره، دا خو ډېره ښه خبره ده، خو که چېرته وس هم نه رسېږي او همدا ملک او همدغه ځای، نو مجبوره سئ چې هغه څه درته تیار دي هماغې سره ځان جوړ کړئ. احمد امین ورور وایي چې ټرامپ خپله وینا کې وویل، هغه لندن کې وینا کړې، وویل چې لندن کې وینا کې وویل چې لندن کې به اسلامي نظام قایمیږي. د دې خبرې نه څه مطلب اخیستلی شو؟ دا یو کنایه وه چې د دغه کړل او په عین حال کې دوی په حساب راپارول یې کول، ځکه چې صادق خان سره د جوړه نه وه. صادق خان چې د لندن ښاروال دی او میر دی او دا د لیبر پارټۍ سره دی، نو د دې اساس باندې د هغه سره جوړه نه وه. نو د اشارتاً دا ویلي چې صادق خان خو یو پاکستانی مسلمان دی او دا دلته دی، نو ډېر زر به په لندن کې اسلامي نظام راشي. او دا یو واقعیت هم دی، په دې باندې ډېر زیات ریسرچ شوی دی. خپله حتی د ټوني بلیر په وخت کې دا ریسرچ شوی چې 50 کاله بعد په لندن کې به صدر اعظم او حکومت به د مسلمانانو وي. نو دې کې کوم نه نشته. همدا اوس په لندن کې 50 داسې محکمې جوړې شوي دي چې هغه اسلامي شرعي محکمې دي. نو خبره دا ده چې دلته خو دغه ازادي شته دی، که چېرته د اکثریت د مسلمانانو شي د رایې په اساس باندې کېدی شي مسلمانان قدرت ته ورسېږي. ټرمپ خو کنایه ویلې ده او حکومت یې راپارولی دی په ضد د مسلمانانو، خو په حقیقت کې دا دی چې دلته په اولو نومونو کې چې په لندن کې په انګلستان کې اولو کې راځي او زیاترین استعمال شوی نوم چې یعنی څومره ماشومان چې ملک کې پیدا کیږي، بیا هغه دوی سروي کوي چې زیاتره کم نوم نه استفاده شوی ده. په تیرو څو کلونو کې تاسو که وګورئ زیاترین نوم چې استعمال شوی دی د متولدینو دپاره هغه محمد دی په انګلستان کې ټاپ اول نوم دی. نو خبره دا ده
چې الله دې دا وکړي دا حکم دا نه دی چې دلته دیموکراسي ده دی وایي چې د رای په اساس باندې راځي د پارلمان ته هندوان هم ځي عیسویان هم ځي یهودان هم ځي او مسلمانان هم ځي نو 50 کاله بعد دوی خپله پیش بیني کړې ده چې ممکنه ده دا حالت راشي نو دا ستاسو د پوښتنې دغه دی هغې د قصدن دا کار کړی دی خو حقیقت دا دی چې په دې باندې سروې شوې ده هیله ده چې برنامه وګورئ خو کې دوستان سره شریکه کړئ تر بل برنامې تاسو په لوی رب العزت سپارم وما علینا الا البلاغ